ورکوټ شان غاړې کچتا سوینه او ټوټل د 300 روپو 500 روپو پدې کې دا سبزی او دا پراتې دي. نن دغه ناتخوان هغه په سبزی په دغه ورکوټ غاړې کې په دغه خرصولو مجبور شوی. فقیر ملنگ وے فقیر ملنگ وے مدینہ کی اسی دلے التکی وزا بیرتا چلتا نن رات للے تا سری وزا بیرتا چلتا نن رات للے دا کچالان او دا بینڈے او دا تورے او دا لکشان لوگان مالا ډیر افسوس راغی جماعت دا ویلی شو چھا معروف ناتخوان هارون رشید استاد هغه نن داسې حالات کې دی. هارون رشید استاد څومره ګټې د ورځې؟ نو دې کې تقریبا 1000 پورې غولي او دغه 2500 روپۍ بکی وي. 2500 روپۍ ته په دې باندې حکار نه کیږي استاد؟ دې کې تقریبا بچی می دی گن دی خواه مخان ویزت هم بیزت کی دو باقی باتی تو دا غیر دا پر محنت شروع باز دیتا اتری دو سو بچی دی نمانه ها بچی دی هارون رشید استاد نن دیتا مجبوره دی چی اگا 2500 دغتا ناستی دا گاڑی تا پدیم پہر محسوسول پکار دی خدا خو ناتخوان دے یار دا خدا پیغمبر او دا اللہ صفتونو دا ډیر وخت نه پکار دے چې زمون پختانه داسې خلکو سره ودری گی یار دمانو باندې خلک ډیر زیات پیسې شیندی کنه زه چې ګورم دنیا پیسې پټمانو باندې بالکل جیاو دا بالکل امون جهل گوجی نه ټول مسلمانانو باندې تاسو ټول مسلمانانو باندې کوم چې دا ویډیو تاسو شیر کړئ او داسې وسواله سرمایدار تک ستورسي چې زمونږ هارون رشید صاحب له یو داسې خپل کاروبار یا روان کړی شي یا د موږ غناتخوانو ته چې دومره وسی چې خپل کار یې وینو د غناتخوانو ته اوسګار وي او بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د رب ذل جلال چې ډیر زیات بهونکې مې روانه ده مرګرو ذاکر رحمان عمر زیبا او سبزی خرڅومه نه سبزی نه خرڅومه خو یار کله نه کله زه د خپل معاشره ته ډیر حیران پاتې شم او دن چې کوم پروګرام تاسو سره شریکوم یقینا ما ته خو ډیر زیات افسوس په دې خبره کیږي چې یو داسې شخصیت چې هغه همیشه د پاره د حضور مبارک صلی الله علیه و آله وسلم صفاتونه بیان کړی دي د الله تعالی وحدانیت بیان کړی دی ډیر پخوانیش ناتخوان هغه نن په سبزی دا سبد خبره نه ده چې را دې سبزی خرځې نو دا بد خبره ده نه دا ورکوټ شان غاړې کچې تاسو وینئ او ټوټل د 300 روپو 500 روپو پدې کې دا سبزی او دا پراتې دي. نن دغه ناتخوان هغه په سبزی په دغه ورکوټ غاړې کې په دغه خرصولو مجبور شوی دی. دا ولی داسې شخصیت چې هغه د پیغمبر او د الله او د رسول صفاتونه بیانوي قدرمنو اخلق د سر تاج غني هغه هغه لبینه ورکی او هغه بالکل پوګو باندې ګرځي مونږ نن سکو مونږ دغه ناتخوان نن دغه زره 200 500 روپو په
دغه باندې سبزی باندې خرصولو باندې ولی مجبور دی دا گاڑی تا سوی نه دغه دغه لکشان مرچکی لکشان دا کچالان او دغه بینډه او دغه توره او دا لکشان لوګان مال ډیر افسوس راغی چې ماته دا ویلی شو چې معروف نعت خوان هارون رشید استاد هغه نن داسې حالات کې یقینو ډیر خپه شوم تا سره دا وی باقی چې څه صورت حال دی داغه د خولې نه اورو نو راځه هارون رشید صاحب سره تاسو ملاقات کوم السلام علیکم جی هارون رشید استاد ډیر مننه او زه ډیر زیات خپه شوم ستاسو ناتخوانی چې دلته ناتخوانان ډیر کم تعداد کې او تاسو دغه وخت نه کار کو او ستاسو ناتونه زمونږ کشران اوریدلی دي منګ اوریدلی زمونږ مشران اوریدلی دي سوای جون څنګه تیریږي دیزه ته څنګه رااله ستاسو ناتخوانی په کار دي چې تاسو منګ په دی وګو باندې وګرځو څه ویل غواړي السلام علیکم مهرباني جی دا ناتخوانی بس اوس وخت کې زمونږ دی وخت سیزن نه سیزن نه ما سیزن په اوره بس ما وی چې کار روزګار وکم کار روزګار نه ملاوي دا مظفر جی سره سردار په امداد باندې ما دا زه کولو او وی چې راځه نه نبر باندې کریم مری نه نور او زما دکان ما خته درې گا وس سبزی روړه ګټه ستا شو تاوان زما کارو نشید استاد سو سومره ګټه دا ورځ دې کې تقریبا 1000 پورې غلو دا 2500 روپے بچي 2500 روپے ته په دې باندې حکار نه کیږي استاد جی کې تقریبا وړار څه دې زنه ته بیا دې کې جمع کو نه دی لور کو چې سیب دل خارون رشید صاحب دې گاڑے ته درې ته ته په کار شي غټ وټو محفلونو کې موږ ته په نظر راځي چې هلته بیا دې ته ولې مجبور شوې بال بچدار ما بچی می دې ګړندې دی خامخان عزت هم بی عزت کیدو باقی باتیں دا غیر پر محنت شروع کو دی تو دری سو بچی دی ما نہ بچی دی غٹ واڑی دی ٹو تقریبا نغلا التناس دا غدلیم نہ مجو دنا مشر دی او جی استاد واقعی خرچہ 2500 روپے تے دا گھٹے تا کھڑے رگران دا گران دا بس او کدا خدا دا رکھدا بس صبر پکو دار تو اے چی اسے گیلا دے زڑ ل راضی چ دا گاڑے او زیم نات خوان او گیلا راضی گیلا غ میرے چ دما دا مخبل حلقہ دار سوس نن زما دا حال گوری لگا چ ما سکا سب نور ہنر مز دکڑے وی گیلے زبل دے گم او نور کسب کار کسب او هنر منی دي زکړې دې تا ولاړ مو فخر به کوم چې بیا خپل بچولا حلال سره غټم کنه یار سو هم باز دې کې الفاظ لګ موږ سره ختم شي